او بل خرزه مو صابر دوه خوندې په افغانستان کې خوندې وادي قسم ده په خپل خوله راته ویل دي صابر د مون ورندارې د پاکستان دی خوندې مو ورکړې خرزه مو ورکړې خانم کړې دي شکر په ویاړو خو غیرتی با غیرت او هنرمند او کاریګر خلک دي هیڅ ګوره هیڅ احمدزی ل افریدیانو نه هیڅ شي کې زیات نه ده دا حقیقت ده زیات او کم خبره دلته ستنه فو زیات دلته خبره دا صابر دا اخونزاده مونږ په دلته دلته چې تا مشره خور خبرې کوي نو ته ولې لکه سپای کې راغاپې خدا مشره د پرېده دي ته خبره انسانيت دا کاته خبره لګنوم انسان ته سپای دا زما ګل فرند دا زما جان دا زما خدا دا چې دا ستا خور ده دا دي جیسن ګل فرند ده یې دې خپل بوای فرند معلوم ده جیسن ګل فرند ته ستا خور ده نه دي صابر خبره خاتمه زه دي تا اوس دا خو به زه دي چل ده دا اوس دلته پښتنې خپله راوتې خو یو صابره ته کیمره خلاصه که چې د تا او د فوزیه پزه څومره میچ کړي والله لکه خور ورور دې سره ښکاري ځي ته خلاصه که والله دا خو زما ګرل فرند ده ګرل فرند مې د پکتیاوال صاحب زه نه پیژنم چې دا د فوزیه پلار دې تاسې لوري ته چکر در لګولی که د تا پلار دې بل لوري ته چکر په انسانیت خبرې کول په انسانیت باندې کښېنه د سړي عمر مشر سړی پوه شي بیا تا ته پته ده زما مازغره ته شاټ کېږي ښه ښایسته کښېنه په پښتنو خبرې وکړه حجرې ته راوختې ښایسته خبرې وکړه دا اوس د تا حجره ده دا د تا حجره ده خو کښېنه ښایسته خبرې وکړه پښتون چې خلک خبره کړې ده ما بده خبره وکړه اخندزاده ته ویې خبره کړې ده ولاکې زه تا ته سپای موعده کوم که سپای درته وادم ته پوه شي ته خو شراب څکې پوزې نه دي ټول ورځ لاړې بهېږي تاله څوک ښځه در کوي خیره نه صحیح ده چې به دا لاړې ماغه را پاکوي که نه ابا صحیح ده ته شراب پرېږده ښځه دې پوهونږه شراب خو ما پرېښي دي وه فوزیه شراب خو کونی مونږه عزت ورک درندم دا د خپلې د ورندارې څه خدای پاک حق ورکړی د مور پوزه وغیم د بغرای بچیا افرین ولې خوړل صحیح ده ورکه ورندارې د پکتیاوال دومره کونه ورکړل کوپالې که نه خو وړو وړو ورکړل چېراوسته خبره وکړه مونږ درته قدر کوو پوه شې ده مور کوستې وغیم د بغرای بچیا نور احساس خو راغله خو دغه خبرو چې سید ولی شاه چې کوي ګوره هغه د افغانستان نه ده د پاکستان ده.